بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې ټول به روغ جوړې او الله جل شانه هم همیشه دپاره خوشحاله او آباد لره او الله جل شانه هم د زړه ټول شرعي حاجتونه پوره کا او الله جل شانه هم د هر قسم مرضونو نه اوساته. ملګرو، نن در سره یو اسانه وظیفه شیر کومه چې په کوم کور کې جنګ جګړې وي ډېرې زیاتې او غیر چاپېره خلک ګاونډیان هم د هغې نه پریشانې متاثرې، کور والا په خپل هم ډېر کسان پریشانې او ډېر تنګ شوي وي، نو د هغې دپاره درله وظیفه در کومه. انشاءالله جنګ جګړې به هم ختمې شي او په داسې کورونو کې به خوشحالي او محبت دا پیدا شي. د وظیفې شروع کولو نه مخکې زه تاسو ته ریکویسټ کوم که چېرې تاسو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړي نو ضرور یې سبسکرایب کړئ او زموږ پوره کوشش دی چې ستاسو دپاره اسانې او مجربې وظیفې راوړم او د دې نه تاسو پوره فایده والې. په کور کې جنګ جګړو ختمېدو دپاره درله وظیفه در کوم، تاسو یې په خپلو کورونو کې کوئ. انشاءالله کور کې هم جنګ جګړې ختمې شي او کور کې هم خوشحالي راشي. دا یو آیات ته زه ویم: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لو انفقت ما في الارض جميعا ما الفت بين قلوبهم ولكن الله الف بينهم انه عزيز حكيم. یو ځل یې ته بیا ویم: لو انفقت ما في الارض جميعا ما الفت بين قلوبهم ولكن الله الف بينهم انه عزيز حكيم. دا آیت به زیات وایه او په کور کې د خوراک په څیزونو باندې به دم کوي او ټول به خوري په کور کې. نو انشاءالله که کور کې داسې کسانی چې هغوی ډېر جنګ جګړې کوي نو دې وظیفې سره به انشاءالله دا جنګ جګړې د کور نه ختمې شي او انشاءالله په داسې کورونو کې به خوشحالي راشي. څنګه چې زه تاسو ته په هره ویډیو کې ویم چې تاسو هر قسمه وظایف کوئ، اعمال کوئ د حاجت پوره کېدو دپاره، د مقصد پوره کېدو دپاره، د نوکرۍ دپاره، د علاج بیمارۍ دپاره وغیره د هر قسمه مشکلاتو دپاره چې تاسو وظایف کوئ، اعمال کوئ، نو دې سره به تاسو 5 وخته مونځ کوئ په اهتمام سره. چې تاسو سره مونځ نه کوئ نو وظایف کار نه کوي، اعمال کار نه کوي، مونځ لازمي دی، خامخا به ورسره 5 وخته مونځ کوئ. او دویمه خبره دا ده چې په الله باندې به پوره یقین او باروسه ساتئ، ځکه چې حدیث شریف مفهوم دی. وی الله جل شانه فرمایي چې زه خپل بنده سره داسې معامله کوم چې هغه څنګه په ما ګمان کوي. نو که اوس چېرې ستا په الله باندې پوره یقین او باروسه وي چې زما حاجت به الله پوره کوي، زما غم به الله لرې کوي، ما به په مقصد کې الله کامیابوي، د لا علاج بیمارۍ نه به الله ښه کوي، زه دا وظایف کوم، عمل کوم، نو الله جل شانه به مکمل ستا د زړه ټول چې کوم شرعي حاجتونه دي د څه دپاره کې هغه به خامخا پوره کوي. او که نفس ستا په زړه کې شکي چې یاره دا کار به وشي او به نه شي، دا وظایف ما شروع کړي دي، دې سره به زما دا مسله حل شي، حل به نه شي، نو دا به نه کوې. په الله باندې به پوره یقین او باروسه ساتئ. داو زموږ د نن ورځې عمل او د نن ورځې وظیفه. انشاءالله بل ویډیو کې بیا ملاقات کوو. په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. والسلام.